شته کنه ما دا اجازه ورته نشته د دې کومې د ذاتی استعمال کپری دی هغه یو جوړه ورکی چې هغه خاشي خاګنشي نو بیا ور لبل ورکی دا د کپړو د صفاکولو د وینځلو دا ور سره بخي داسې دی چې د اجازه نشته کاغذ قلم پین کتاب دا خو ډیره لوی خبره ده چې دا دوی ور پریږدي نو کچیرته دا نه ور پریږدي د څنګه بیا د لیک ولیک او څنګه تاسو ته در ورسېده او دا ځنه خبرې داسې دي چې قضیه دلته ښکاره کوم نو چې چا دا کار کړی دی هغه ته به بیا ستونزه جوړه شي خو بهرحال دومره به موقع پیدا کړی ده چې په څه طریقه باندې موږ ته دغه لیک راولیږو او د ده د هغه موده معلومه ده چې دی به څومره په جیل کې وي او د ده دغه د عدالت بهیر څه ډول دی دا داسې دی چې اوس چې کومه د اټک د ډیپټي کمشنر کومه 3 MPO ده هغه موږ په لاهور های کورټ پنډۍ بینچ کې چیلنج کړی وه پرون نن د هغې ابتدایي سماعتو شو ابتدایي هغه اورېدنې وشوه نو داسې دی چې په هغې کې موږ ته بیا شپږم تاریخ د دې میاشتې راکړ چې د حکومت نه هم جواب وغوښتو د ډیپټي کمشنر نه هم جواب وغوښتو چې آیا دا څه وجوهات وو چې تا د اټک ته د مشر نه کومه داسې د امن و امان خاطره وه یا هلته داسې څه ستونزه پېښې ده ته ماله جواب راکړه تر شپږم تاریخ پورې نو راتلونکي اورېدنه به داسې وي چې د دې میاشتې په شپږم تاریخ باندې بیا به پته لګي چې عدالت موږ ته څه ریلیف راکوي که نه راکوي او ځینې خودم وایي چې کېدای شي چې نورې قضیه هم ورته رامخ کې کی او دی په نورو قضیو کې هم د په اصطلاح ونیسي او هم بیرته جیل ته واچوي هو اوس هم بالکل دا خبر هم دا امکان لري موږ د دې ریاست نه هیڅ دا خیر تمه نشو ساتلی داسې دی چې دا هر څه امکان لري دا کېدلی شي د مشر خلاف دروغجنې مقدمې اف آی آرونه په خیبر پختونخوا کې هم شته په سیند کې هم شته په بلوچستان کې هم شته نو داسې دی چې دا امکان لري یا خو فلحال دوی په د 3 MPO کې ساتي د دې نه بعد دا امکان لري چې مشر په دې اف آی آر کې هم گرفتار شي او دوی یې بیا ونیسي د پښتون ژغورنې غورځنګ د مرکزی کمیټې غړی عبدالصمد خان و چې د دې په اړه راسره غږېده چې د ښاغلي منظور پښتین